امر بالمعروف مسلمه نهي عن المنكر کوا سمصف <متصفيق> عمل کو خل لار د پیغمبر کوا سمصف عمل کو خل لار د پیغمبر کوا امر بالمعروف مسلمه نهي عن المنكر کوا سمصف عمل کو خل لار د پیغمبر کوا سمصف عمل کو خل لار د پیغمبر کوا تخو مسلمان بيد وكلف قرآن عمل تخو مسلمان بيد وكلف قرآن عمل فقاء حادث تألفها فرمان عمل فقاء حادث تألفها خرمان عمل الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين اما بعد دا محمدی ارشاداتو خبرونه دا چې تاسو پکې دا مشکات المسابيح درس اوري دا درس وړاندې کوون کې عبد الله روداتی دا مشکات المسابيح په درس کې کتاب الصلاه شروع به په کتاب الصلاه کې باب التشهد روان دي به په باب التشهد کې دا اوس دریم فصل دي او حدیث دی 916 لمبر ان جابر رضي الله تعالى عنه قال دا جابر رضي الله تعالى عنه روایت فرمای کان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلم التشهد النبي صلى الله عليه وسلم به مونږ ته تشهد خود کما يعلمن السوره من القران لك څنګه به چې مونږ ته تعلیم راکاو او خود نه کوله دیو سوره د قران نو دسبه وال بسم الله وبالله دال پونم باندې او د توفيق توفیق صراع. التحيات لله الصلوات الطيبات طول عباداتي قولي الله الصلوات بدني الطيبات مالي السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته السلام دي پتا باندې اي نبي او رحمت الله دي الله دي السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين سلام دي او د الله كانو بندگانو اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله رسوله کو ما الله اله الا الله چنشت حقدار د بندگی مگر الله او ان محمدا عبده ورسوله چ محمد صلى الله عليه وسلم د الله بندا او رسول اسال الله الجنه الله نه جنت غاړم او اعوذ بالله من النار او الله پوری بني طلب کو راوه النسائي حديث امام نسائي رحمه الله راوړې د دې حديثم د تشهود سره تعلق ده لیکن حديث مشتمل ده په یو نوي جمله باندې عدد یې چې د تشهود په سر کې بسم الله ويل بسم الله وبالله دا بسم الله ويل په عام او حديثو کې نه دی راغلي صرف په دی روایت کې د بسم الله ثابت ده او نبی اجازه نورو روایتونو کې بسم الله ويل ثابت نه دي هر کلا چې په نورو روایتونو کې بسم الله نشته دي نو عام ورما ویل کئ امام مالک رحمه الله امدارنګ د دینی څومره علما دي امدارنګ امام شافعي رحمه الله دوی ټول وی شي تشهد پر سر کې بسم الله ویل نشته داغه جداده چې ابن قدامه رحمه الله وی لم تصح <applause> صحه تسمیه عند اصحاب الحديث تسمیه ثابته نه ده فنيذ محدثین وباندی لیکن ابن قدامہ رحمہ الله و ان فعله جاز کچا دا کار بسم الله وی رنده راواده امام شافعی رحمہ الله وای چې بسم الله بویلی شي بسركه دا غویب قول داله دا قول بعد شافعی و دی او دا قول بصحاب کرامو کی د امر فاروق صاحب هم و چې هغه به د تشہد پر سر کې بسم الله ویله اعوذنی وعلى ما دا منسوب کړي د عبد الله بن عمر تهم رضی الله عنهما خودا جمهور را ما قول دادی چې په سیر ویتنو احادیس مرفوعو کې بسم الله نشته د نبی صلی الله علیه وسلم په اقوال او افعال کې نشته دي ځکه لیکن عمل د عبد الله بن عمر او عمل د عمر فاروق سیف ثابت دي نو که سو ګوي ان شاء الله ویل شي لیکن غوړه طریقه بداوی چې په احادیس مرفوعو باندې عمل وشي په احادیس مرفوعو کې د نبی علیه السلام په اقوال او افعال کې د دې ځکه تسمیه نشته او دا کوم روایت چې موږ وصولو ستو نه دا روایت کمزور دی دارویت امام نصير رحمه الله راوړيده په سند کې نائل ايمن ابن نائل راويده دا ضعيف دي نه سوا او ولا السمر حديث وعن نافع رحمه الله قال دا نافع رحمه الله نقل دي قال دا فرمای کأن عبد الله ابن عمر اذا جلس في الصلاه عبد الله بن عمر بچکر په مانځک کې نست وضع يديه على ركبتيه لسن به پسنګونو باندې کې خودل واشار باصبعيه او پکو ته به اشاره وکړل او اتبعها بصره او پدی پسی به خپل نظر ورپسیک یعنی د ګوت ته ته به قتل ثم قال به ویلی قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبی صلى الله عليه وسلم فرمایلی دی الله اشد على الشيطان من الحديد دا ګوت چې د سختره په شیطان باندې د اوس پینهم یعنی سبابه دما سوکې ګوت حدیث کې د تشهود یو بل حکم ذکر کیږي اذا یچی عبد الله بن عمر بچکل په قیادہ کییناست نو لاسونه به خپل پتنونو باندې کی خدل بان واشار با اسبعی او اتبعها بصره او په ګوتا به اشاره او کړه او نظر به ورپسیک دینم بدا فایده معلومیږي چې کل انسان په قیادہ کی باندې کینی نو ګوتا بچګه کې د پاره د اشاره په ګوتا باندې اشاره کول په کار دی دویم بدا فایده معلومیږي چې په دی قیادہ کې به د خپل اشاره ته ګوري او بل روایت کې راغلي دی نبی علیه السلام به د اشاره ته قتل او لا یجاوزو بسوره اشاره نظر به د اشاره نه اړه هم دی ته به قتل نو اشاره ته قتل پکار دی دا سنت طریقه ده بل فایده به دي کداوي چې وې نبی علیه السلام فرمایل الله اشد علی الشیطان من الحديد دا اشاره چا د سخت توامي کې به شیطان باندې د وسپنه هم دا مسواکې غوته نیغول او پدې باندې اشاره کول د پښیطان مانځست معلومات لپاره اوسبنه دا هوجداده پدې کې د توحید بیان دی او د توحید د کلمې او تذکرې کې دا پدې یو غته باندې الله تعالی اشاره کوي نو شیطان پدې باندې خپه کوي ځکه چې شیطان د غټ ارمان داده چې انسانان په شرک واقع شي د شیطان په وسوسو کې غټه وسوسه د شرک او د کفر ده اول خاری په انسان باندې پدې خبره کوي چې کافر شي به دا غناباد کا غو نشي به نور ګناهونه دې خواته به انسان متوجې کوي نو ار کرا چې په دې ګته باندې د شرک نه بې زارې ته اشاره ده او توحید ته اشاره ده نو ځکه دا شتا من سخت لګي ګذوست په رحم ااو دا به د خیر اس په دې ګته باندې کولیش حدیث احمد رحمه الله راوړې ده او رواسن ده حسن ده و علي بن مسعود رضی الله تعالی عنه قال عبد الله بن مسعود روایت دی کان یقول دی باویلی من السنه اخفاء التشهد سنت د دې چې تشهد پټ ویلې شي رواه ابو داوود او ترمذی وقاله هذا حدیث حسن غریب پاده حدیث کې د تشهد متعلق یو بل ادب ذکر کیږي ااده چې تشهد به پټ ویلې کېږي من السنه اخفاء التشهد سنت د دې چې تشهد به پټ ویرش کرچ صحابی من السنه ټکی وی نو دغه مراد وي سنت د نبي سره سلام نو صحابي چې من سنت وي د حکم د حديث مرفوع کی وي او د اکثر محدثین او قول ده نو سنت طریقه د چ تشههد په پټوي لیکيږي خفي طریق سره بویلش حديث ابو داوود رحمه الله امام ترمذي رحمه الله راوړي دي او قال هذا حديث حسن غريب دا روایت حسن غریب ده او سندي سيد دي روایت باب صلات على النبي صلى الله عليه وسلم و فضلها بعد به با بیان د درود وله کی په نبی سره صلی الله علیه وسلم کی نبی سره صلی الله علیه وسلم باندې درود وله او داغي فضیلت صلات په عربي کې پړي روماناګان باندې استعمالېږي لکه کله په معنا د دعا سره استعمالېږي سنا او دعا کله په معنا د صفه سره استعمالې نو صلات علی النبي زین ورمه وي چې دی مقصد دا دی چې د نبی شان او عظمت بیانول یا صلات علی نبی دا معنی چې د نبی صلی الله علیه وسلم صفاتونه کول یا الله نه دعا غوښتل چې باندې رحمتونه راووروه نو کله چې موږ او تاسو نبی صلی الله علیه وسلم باندې درود ویو نو اسره کمنګ دا الله پدې امر باندې عمل کوو چې الله فرمایي یا ایه الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما اے مومنان او پدې نبی باندې درود تاسو او سلام پدې باندې وای نو ده درود اصل کې مونږ او تاسو چې بده نبی باندې ويو نو دا په دې امر باندې مونږ او تاسو عمل کوو او دا اصل کې د خپل ځان سره احسان کول دي دا هغه جداده چی په مونږ او تاسو باندې الله سبحانه و تعالی لس رحمتون را لیږي لس رحمتونا ځکه حدیث کې راغری دي من صل علیه واحده صلی الله علیه عشره چې ما باندې یو کړ درود ويو الله بده باندې لس رحمتون را ولي به دا مساله د اختلافي چې درودا پانه بي سرسالم باندې سحوكم لري او کله کله ویل پکار دي ابن جرير رحمه الله وی چی په نبي سرسالم باندې درود ویل مستحب دي او پټول عمر کچاو کارتی او کافي ده لیکن عام علما و چې دا قول داغه کمزورې دي ضعيف دي دویم قول ده په دې کې د امام طحوي او د حليمي داغه قول دا دي چې کله د نبي علي سلام نو واغستلې شي درود ویل پکار دي او دا وی فرزه لازم دي زکچي د درود د پارو دي ځکه سبب موجود دي چې اغه تذکرہ د نوم د نبی صلی الله علیه وسلم کله چې د نبی د نوم تذکرہ وشولہ نبی په درود ویل ضروری وي او دا قول په شوافیعو کې د ډیرو شوافیعو دي او په مالکینو کې د ابن العربی دي چې کله د نبی علیه السلام نوم یاد شي نو بس درود ویل پکار دي دریم قول دی د ابن حزم رحمه الله او په حنا پکې د ابو بکر رازی داوی مذهب د دا دې چې پټول عمر کې یو قرطو الفرز دي مانځکې کې د مانځنه بي غیر یو طول عمر کې یو قرطو الفرز دي او بار بار ویل مستحب دي لکه څنګه چې د توحید کلمه په عمر کې ویل فرض دي او بار بار ویل دغه فضیلت لري د قصدام دي نو برابر خبره د کدا مانځکې کو د مانځنه بي غیري سنورم قال بده چې دا دي چې په قاعده کې خود درود ویل فرض دي قبل السلام دا سلام نمخ کې درود ویل فرض دی او دا قول د امام شافعي د احمد ابن حنبل او د نور علماو دی او د دې نه غیر په نور مو ازیو کې درود په نبی صلی الله علیه و سلم باندې ویل چې کله تذکرہ وشي نو درود ویل پکار دی شوکانی صاحب هم دا ویل چې په مانځکې په خيري قياده کې درود ویل واجب دی او دا قول د عمر فاروق صاحب دی د عبد الله ابن عمر عبد الله ابن مسعود جابر بن زید دا د دې قول دی دا غدریسو حوای کرامو رضی الله عنهم او جابر بن زید شعبي محمد ابن كامل القرزي او ددی علماء او قول دي دا قول دی امام شافعي احمد ابن حنبل اسحاق ابن رهوي هدي علماء و دي دویم قول بده ک دنور علماء دي لکه امام ابو حنیفره رحمه الله امام مالک رحمه الله امام سفیان ثوری دا غي مذهب دا دي چی درود وی واجب ني دي په قياده کې لیکن دي ک راجه قوالدار چ په قياده کې درود وی لازم دي امر بده باندې راغلې دي مبارك پوری سے كموي وظاهر الأحاديث و هو الوجوب ظاہر دا حدیث چہ دیہ ووجوب دی استدل او استدلال کولے شی هذه على علی وجوب الصلاه في التشہد الاخير لانها تدل على وجوب الصلاه كلما ذكر اسمه استدلال کولے شی پدی احادیث باندې پ وجوب درود پ تشہد اخر کی یہ پ کی درود د لارت کوي په وجوب د درود باندې کړ چې د الله د نبی نو مو اغستلې نو کړ چې نو اغستل کې د نبی سره سلام نو درود به ویل کېږي په دې باندې او په قاعده که هم دا ویل ضروري او لازم دي لیکن د سرزنی او ارماو یو قید لګول به تر دیغه دا دي چی یو اغا ذکر دي اذکاری متوارده یا نور اذکاری مشروعه چې کوم په شرع کې دي نو ال ته چې دا د نبی دا نو راشي د محمد نو راشي صلی الله علیه و سلم ال ته په درود نیول کېږي لکه سريت علاوه کوي په تلاوت کې راشه محمد رسول الله والذين معه اشداء على الكفار البته بدرود نه وي یا مثلا اذان کې مؤذن لګي دي البته بدرود نه وي او دا څنور مؤذن کې البته نشوياله نور عام حالات کې درود ویل واجب دي نور عام حالات کې درود ویل واجب دي کله چې نبی نو یاد شي او دی باندې دي دلایل ډیر دي اول دلیل حديث دي د ابو هريره رضی الله عنه امام حاکم رحمه الله راوړي امام ترمذي متحسن ویلې دي او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي رحم ان فرجل ذکرت عنده فلم يصل لي عليه دا هغه سره د پوزه خره شي چې دا هغه په مخ کې یاد شمه او ما بندرو دونه وي دا حدیث دلیل دی په وجوب باندې ځکه نبی صلی الله علیه وسلم متخيري کړی دی اغه چاته چې د نبی دوم اوری او درود نوي دوی په دې باب کې مشهور روایت ته چې نبی صلی الله علیه وسلم منبر ته خت او درې کراتي یو ال امين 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 ار یو پات کې باندې چې خپي خوده له امين به و نو پدې کې صحابه کرام پښتنه وکړه د خدبین اباده نبی علی سلام جواب کو جماعت او جبريل لا غلو اودري خیری وکړي یو پکې داوا اغه انسان دی الله هلاقي چې ستانم واغستلې شوتابندلونه وي نماته وي اوه امين ماويل او امين دروې امام ترمذي راوړي دي ابن حبان رحم الله امر راوړي همدارنګه امام نسيه روایت راوړي البخيل من ذکرت عنده فلم يصللي عليه بخیله غچاته ویلې کی چې دا دغه سریات شمه بندرو دونه وي یان زما تذکرہ وشي او درود را باندې ونه وي د سړي روایتونه دي چې دا دلیل دي په دې خبره باندې چې درود ویل پکار دي امدارانغه حدیث کراغلي دي نبی صلی الله علیه وسلم د صحابه کرام پوښتنه وکړه چې موږ تعالی مرکړې دې کتاب نه سورات او سلام یو نو سلام خو موږ پیجنو کیف نصلی আলাইک اذا نحنو صلینا موږ باتابه درود څنګه وکړو چې درود ویو نبي على السلام فرمایي یقول اللهم صل على محمد امر ورتکړی دی او دی. دا امر غوړ د مانځته شاملېږي عبد الله بن مسعود سیبویل لا صلاه لمن صلى فيها على النبي داغه چاموز نشته رښتیا په چ په مانځ کې په نبی باندې درود ونیو اگر کدی روایت کړه کلام دی خدا کم چې عام اوامر دي اغه غیره معلومیږي دا چې درود ویل په مانځ کې ضروري دی دی عام اوامر نه معلومیږي کوم ورما چې درود په موږ کې ضرر نه دی واجب نه دی اغه وی چی نبی صلی الله علیه وسلم مصی او صلات تنه خودله اغه صحابی چې مونږ خطا کړ او مونږ تی غلط شوی و. او غلط مونږ وک نبی علیه السلام وتبي مونږ خوده نه پدې کې دا درود ورته نه د خودله نو کچر درود لازم ییغه تبي خودله لکه دا نه جواب ده کې دې شی چی ټول فرایض په حدیث کې ذکر شوی دی بلکې ډیر فرایض پکې پاتیم پا دي لکه ټول قاعده اخر هم ذکر نه ده ا او سره داغه قاعده اخره فرض دبل اتفاق امدارنګه نورس ددلایل باز پیش کې چې دینه معلومیږي دا درود لازم نه دی لکه روایت د ابو داوود دی دا. حدیث د عبد الله بن مسعود سي اپ دی چی اغه نبی خو تشهود نو اذا قلت هذا وفعلت هذا قرچ تا دا کار او یی د خبر فقد او کړله نو فقط تم صلات وکستامز پور شو او فقط قضيت الصلاه منذ اداك ان شئت ان تقوم فقوم وان شئت ان تقعد فقعد واستخخذت كتك يني كت پاسي الطريقه د استدلال د غوردي حديث کی نبی علی السلام تشهده ورتو خود او تشهدنا بعد ورتو یی چې اذا قلت هذا او فعلت هذا فقد تم صلاتك کله چې تا دا خبرو کړن درود دیو او دومره کیناستلی نو تاسو موږ پرشو اوس کجگیو کتاب کینه غوردی نه ماری میګه تشهده نه بعد پروستو به نور درود و خیر ضروري نه دي لکه راجح حداره چې دا قول د عبد الله بن مسعود سي دي د قول د نبي عليه السلام نه دي او يا دا قول د بل راوي دي او دا قول د عبد الله بن مسعود دي يا د بل راوي دي او د نبي سره سلام قول نه دي راجح حداده چې درود ويل پته جوړوت کی دا لازم دي او اوامر په دې باندې راغلي دي او حدیث الفصل الاول عن عبد الرحمن ابن, ابن ابي لاله رحمه الله عبد الرحمن ابن أبي لالا رحمه الله نروي قال فرمي لقيني كعب بن عجرة ما سر كعب بن عجرة صحابي مخمخشو نف وي ألا أهدي لك هدية تات هدية در نكما سمعتها من النبي صلى الله عليه وسلم جماد نبي عليه السلام نريد لي نفقلت نف قلت ماويل بنا ولنا هديك فقال كعب ويلي سألنا رسول الله صلى الله عليه وسلم من النبي عليه السلام بختنا فقلنا من جويل يا رسول الله كيف الصلاة عليكم أهل البيت؟ سنجة اس tas أهل البيت أي قراني ب tas بسنجة فإن الله قد علمنا كيف نسلم عليك، Allah من التعليمات كرمت عبدنا سنجا سلام وجو نقول النبي عليه السلام لا يقول الله مصلي على محمد وعلى آل محمد و اللهم الله على محمد وعلى آل محمد یا الله رحمت راولېږي په محمد صلی الله علیه و دغه په آل <سؤال> باندې کما صلیت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم انک حمید مجید لک څنګه چې تا رحمت را لېګلې په ابراهیم علیه السلام او په آل ابراهیم علیه السلام باندې انک حمید مجید یقینا تستیل شوئ او لوی ذات اللهم بارک علی محمد و علی آل محمد یا الله برکت راولېګه په محمد او دغه په آل باندې کما بارکته علی ابراهیم و علی آل ابراهیم لک شتا برکت را لېګلې په ابراهیم علیه السلام او دغه په آل باندې انك حميد مجيد يقينن تستایل شوي او مجيد لي متفقون عليه الا ان مسلمن لم يذكر على ابراهيم في الموزعين لكن مسلم رحمه الله دا د على ابراهيم لفظ په دوزینو کرند ذکر کړي هغه ک دا لفظ نشته دي نو دا حديثم پدې کوم امر ده چې کابه ن اجروي نبي عليه السلام مونږ ته سوي فرمایل قولوا الله و صلی علی محمد دسلاف حضرتو فرمایو نو د کوم راغل امر راغلې ده او ظاهر ادا د چ امر د پاره د وجوب ده وا النبی حمید السعیدی رضی الله عنه قال د حمید السعیدی روایت ده فرمایي قالوا صحابه کرام ویلی یا رسول الله کیف نصلی عليكه موږ څنګه تا باندې درود وو فخال رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی علی السلام فرمایي القول تاسوی الله وصلی علی محمد و ازواجه و ذریته یا الله رحمتلیک په با محمد باندې او داغه په بیبی باندې او ولادي باندې کما صلى تعالی ال ابراهيم لك تشتا رحمت لیکل په ال ابراهيم عليه السلام باندې وبارك على محمد وزواجه وذريته برکت لیکل په محمد او داغه په بیبی باندې او داغه په اولادي باندې کما بارك تعالی ال ابراهيم لك تش برکت لیکل په ال ابراهيم عليه السلام باندې انک حمید مجید کنا تش استاله شوی او مجیدن لی د تور وایته نشو دیو اتنه فائدہ معلومیږي دا کابین اجردی عبدالرحمن ابن بلالہ توي على اهد لک هديه هدیه غشت ویل کیږي چاغبان انسان یو چاته زنور نږدې کی یو چاته د مینی او د رنګ د دا محبت د وجن ورکي دغه متا فائدہ معلومیږي چې دا علم او قران او سنت چاته خودل دا مغته او تحفه غو ني ورکول دي اغه ته ډالې ورکول دي او تحفه ورکول دي ورته نوی تدوا حدیث نشو پدی کی د درود دو قسمه الفاز را دل اول حدیث کدا الفز راغ اللهم صل علی محمد وعلى ال محمد كما صليت علی ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حمید مجید لا دیگر سرال دیبل کی اللهم صل علی محمد وازواجه و ذریته كما صليت علی ابراهيم و بارک علی محمد وازواجه و ذریته كما بارکت علی ال ابراهيم انك حمید مجید نوصل بدی چی دا صلات او دا سلام الفاظ دا توقيفي او کني توقيفي دا عربی کې انسان الفاظ برابر اوله شکه نشو برابر اوله شوقانی سی لیکلی په تحفه زاکرین کې چې دا منزره د باندې ار قسم درود ویل جواز لري او دا الفاظ توقيفي نه دي او دا منزه په داخله کې با هغه درود ویل کې کوم چې نقل دي لیکن صحیح قول دا دی چې درود کله مانزه په داخله دا کې ده دا کله منزه بهر ده نو دابا د ځاننه جوړیږي بلکې دا توقيفي دي اغه الفاظ به دي کې ویل شي کوم الفاظ چې نقل دي کاغذ منځ په داخلي کې ویو کډ منځ نه بهر وی, وی. په دواړو حالاتو کې به اغه الفاظ ویل کېږي چې دا الفاظ نقل وی کوم الفاظ چې نقل ندي اغه من ویل کېږي به په دې د رودونه کې لفظ د آدراغ اللهم صل علی محمد وعلی ال محمد ال درې اغه چاته ویل کېږي چې اغه باندې صدقه غستل حرام وی امام شافی رحمه الله احمد ابن حنبل رحمه الله وی شه دین مراد دی بنو هاشم او بنو متلم بازو دین مراد سره دی بنو هاشم لقدا قول د ابو حنیفه رحمه الله دی ذاتین مراد دی وی او زی ورما خردا وی چې آل النبی دین مراد سره د نبی علی السلام اولاد او ازواج دی لکه ابن عبد البر رحمه الله دا خبره کړی دا چې او ازوی لکه گی د اهل عیال تا ازواج او اولاد تا دریم قول د علماء دا چې آل النبی مراد دي د دین نبی امته تر قیامت پور جسوم راخره دي ټوله ته ویل کیږي او دی باندې دلیل دي لکه قران کې الله د لوته سره سلام برک فرمایلی دی الا آل لوته نجیناهم بسحر ادخلوا آل فرعون لفرعون وال برک وی نو ال توضعوا زینکی د آل آل دا اتباع نه مراد دي اتباع لوته سره سلام او اتباع د فرعون دا دوارته مراد دي سلورم قول دارمه او دادی چې ان مرادي هغه خلک چې متقین دي یوازې د آخرت کنه مرادي ان اولیاءه الا المتقون ندي اولیاء د الله مگر متقین خلق دي او د لوحه السلام بارک الله فرمایې دي د آخرت زوی بارک او ورته وی انه هو ليس من اهلك دا استاد اهل نه دی نو احاديثه خو د ان صدور مزداقه راغلي دي سلور لکه د راجح کمه او دی چی کمهوتی مرادی له پدې کبراج حدیث ارزي کې د آل خپل خپل معنا مرادي ارزي کې ارزي کې خپل معنا مراده اوس پدې حدیث کې نو پدې حدیث کې خو هغه سو مرادي چاغي باندې زکات حرام دي دا خلک نه مرادي لکه د دې تفسیر په نور روایتونو کې راغله چې آل د علي دي آل د جعفر دي آل د عقیل دي او آل د عنباس دي امام رازي وایي چې ته مرادي ازواج مطهرات داتې نه مرادي کما صليت علی ابراهیم دې چې تخصیص دی ابراهیم علیه السلام او شپدي وجبان دی, دی چې ابراهیم علیه السلام د نبی صلی الله علیه وسلم برنکی صاحب دی بل دی واچ دا دی چې نبی صلی الله علیه وسلم پډیر اصول د دین کې داغه تعبیده پډیر اصول کې لږه کله خبر ذکر شوه دا لکه د حدیث باندې ظاهری یو اشكال دی خو یو اشكال اشكال په حدیث باندې دی دا دی چې دلتا حادثه کې د سلافت راغله کما صلیت تعالی ابراهیم اللهم صلی علی محمد و علی علی محمد کما صلیت تعالی ابراهیم یا الله په دې نبی د سر رحمت او برکت راولې گله کټه چې ابراهیم علیه السلام را لې گله نو د دې نبی دا, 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 دا درود چې کوم په دې باندې غختل کیږي دا غي تشبيه او کرشوی دا د اغه درود سره جکم په ابراهیم علیه السلام دی او قانون دا دی چې وجه د شبې په مشببه کې قوي او زیاتی د مشبانه نو دينا اللهم اليميك دا چې رحمتونو درود په ابراهيم عليه السلام باندې زيت دي زمنګ د نبينا د دې علماء مختلف جوابونه کړی دي یو جواب دې کې دا دی راځه جواب, ده ده جواب ده ده دا دی یو چې په ابراهيم عليه السلام باندې ک درود زيت په ثابت شو خداغه په اولاد کې ډیر انبيي دي د درود پاغه باندې تقسیم دي او داغه په اولاد کې برته به نبي عليه السلام هم راغړي دي نو هغه درود کوم دا برخمن شو او په جانب د مشباء کې چې کوم درود دي نو هغه نبی علی السلام مانی دې او زمنګ د نبی په اولاد کې انبیا نشته دي د فله حاز ابراہیم علی السلام جانب کې خود رود کډیرم دې او التداغه په اولاد کې ډیر انبیا دي دا چې په هغه تقسیم کې او به په زمنګ نبی هم راضی نو دا برت کم شو په نسبت د هغه رود باندې کم چې په نبی سره سلام باندې ویل کېږي ځکه زمنګ د نبی په اولاد کې انبیا نشته دي یا زنی ورما دا و چې د تشبیه دا نه معلومي چې ابراهیم علی السلام د غرش زمن په نبی باندې بلکې دا جزئي فضیلت دی جزئي غونده یا زین ورمه دلته دا کاف د پاره تشبیه نه دی بلکې تعلیم د پاره دی یادا دي چې دلته صرف تشبیه په شهرت کې ده هغه دا دي چې ابراهیم علی السلام یو مشهور انسان آو دا دا دی او زمنګ نبی داغه د درود دي سره مشابه کړی دی خو په هر حال دا فضیلت جزئي غونده ده او دا فضیلت کلی نه وی سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك گور کافر انت د فکر خراب وال وغوري گور کافر انت د فکر خراب وال وغوري شپاورزیکو شش کرستاده دین برباد وال وغوري شپاورزیکو شش کرستاده دین برباد وال وغوري

څوم غیره ته فل امر لازم په ضد لشکر کوا سمصف عمل په کلي لا د پیغمبر کوا امر بالمعروف مسلمان نه لکه منکن کوا سمصف عمل په کلي لا د پیغمبر کوا سمصف عمل په کلي لا د پیغمبر کوا